د ټیک ټاک یو اس ای اکاونټ ټیکس ویریفیکیشن ټیکس فارم څنګه ډکولی شو د دې مکمل سټیپونه درته ښیمه پروسس یې درته ښیمه ځکه په ټیک ټاک کې یو کې او دا نور اکاونټونه چې دي هغې چې کله موږ ټیکس فارم ډکو نو هغه ټي آی ان نمبر کې مشکل نه راځي دومره صحیح ده خو یو اس ای اکاونټ چې دا هغه په سختۍ سره دا ټیکس فارم اکسپټ کیږي یعنې هغې ته به تاسو صحیح ټي آی ان نمبر ورکوئ او ورسره به د هغې نوم هر څه برابر وي نو ستاسو د ټیک ټاک یو اس ای اکاونټ ټیکس فارم به ویریفیکیشن به بیا سکسسفل کیږي په دې ویډیو کې درته مکمل طریقه ښیمه ملګرو دا ما سره د یو اس ای ټیک ټاک اکاونټ د پاس سر کې تاسو کتلی شئ چې کله کریډټ ریوارډ پروګرام ته لاړ شئ یا بیلنس ته لاړ شئ مور انفو نیډډ فار پیمنټ دلته سیټ اپ ورسره راغلی سیټ اپ باندې چې اوکې وکړم نو دلته ما نه غواړي سیټ اپ پیمنټ میتھډ کې پیپل اکاونټ سره ما کنیکټ کړی د لاندې ګورئ ټیکس انفارمیشن دا پاتې ده نو ټیکس انفارمیشن سره خوا کې پنسل آیکن ده په دې پنسل آیکن باندې اوکې کومه او دغه ټیکس انفارمیشن ورته فل کومه د یو اس ای اکاونټ ده صحیح ده یو کې اکاونټ نه ده یو اس ای اکاونټ ده په دې کې ټیکس انفارمیشن ښه صحیح انفارمیشن غواړي ټي آی ان نمبر نوم هر څه به تاسو صحیح ورکوئ ځکه چې غلط انفارمیشن تاسو ورته فل کوئ هغه ریجیکټ کیږي هغه نم اپروف کیږي صحیح ده نو دلته ګورئ پنسل آیکن باندې مې اوکې وکړه او دلته زه صحیح د دې فل انفارمیشن د ټیکس فارم ورته فل کوم او دا به اپروف کیږي بیرته به دا ریجیکټ کیږي نه صحیح ده ډس اپروف کیږي به نه دا به بالکل اپروف کیږي په سر کې ګورئ کنټري اف ریجن یو اس ته لاندې ګورئ ټایپ باندې چې زه اوکې وکړم کنټري خو زما یو اس ته صحیح ده نو سمپل دا لاندې ټایپ باندې اوکې کوم او په ټایپ کې به دلته زه ورته انډیویژول انتخاب کوم دا به تاسو هم په همدې طریقې سره کوئ ښه کله مې چې ټایپ کې انډیویژول انتخاب کړه نو دا وګورئ لاندې کنټینیو باندې به اوکې وکړئ کله مې چې اول انډیویژول سلیکټ کړئ لاندې به کنټینیو اوکې کوئ کنټینیو مو چې اوکې وکړه دلته نیکسټ بل پې صفحه موږ ته خلاصېږي په دې کې موږ نه نور انفارمیشن غواړي فرست نیم لاست نیم دا هر څه به موږ ورته فیل کوو ګورئ مخکې ما په خپل نوم باندې کړی و دا ډس اپروف شو ریجیکټ شو اوس ګورئ زه صحیح د یو اس ټیکس فارم ډکوم دلته نو فرست نیم او لاست نیم دا ټول انفارمیشن ما تاسو ته په خپل ټلیګرام چینل کې درکړي ځکه زه دلته ټي آی ان نمبر نشم شو کولی ځکه دا پرسنل انفارمیشن دي او دا دې سره د یوټیوب ویډیو باندې سټرایک هم راتللی شي ویډیو هم راته خرابېږي نو همدې طریقې سره دا څومره چې معلومات په دې ځای کې زه انټر کوم دا فرست نیم لاست نیم سیټي کنټري ټي آی ان نمبر ډیټ اف برث ځینې خو دلته شو کېږي خو ټي آی ان نمبر زه نشم شو کولی دا نمبر مهم ده صحیح ده یو اس ټي آی ان نو دا نمبر او دا څومره انفارمیشن چې دي دا ټول به زه په ټلیګرام چینل کې هلته پوسټ کوم هغه ځینې تاسو کاپي کولی شئ زموږ د ټلیګرام چینل لینک د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې چې د فیسبوک کې ګورئ په اول کمنټ کې ده او که په یوټیوب کې ګورئ په ویډیو په نوم باندې اوکې وکړئ لاندې ډسکرپشن مور آپشن به اوکې کوئ سی مور لاندې به تاسو ته ډسکرپشن خلاص شي ما به ورته لیکلی چې یو اس ای ټیکس انفارمیشن ډیټیل صحیح ده د هغې لینک به چې څنګه لینک باندې اوکې وکړئ ډایرکټ به تاسو ټلیګرام کې همدغه پوسټ خلاص شي تاسو ته او په دې پوسټ کې ما تاسو ته په ټلیګرام کې مکمل دا انفارمیشن درکړي صحیح ده ټي آی ان نمبر به ملته سیټي سټیټ ایډرس او زپ کوډ دا څومره چې دي دا ټول ډیټیل به ما په ټلیګرام کې پوسټ کړي صحیح ده دلته زه نشم شو کولی په دې خاطر چې ویډیو باندې بیا زموږ د ویډیو ته مشکل جوړېدلی شي نو دا انفارمیشن ما ورته مکمل فل کړل ملګرو همدا به تاسو ورته لیکئ په سیټي کې به هم دا سیټي انتخابوئ فرست نیم او لاست نیم کې به خپل نوم نه ورکوئ دا کم چې دلته ما ولیکل همدې نوم باندې به تاسو دا ټیکس فارم ډکوئ همدا ایډرس به ورته ورکوئ هر څه څومره ډیټیلز چې دلته په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم او زه په خپل ټلیګرام چینل کې تاسو ته درکړم د یو اس ټیکس فارم کې به تاسو همدا ډیټیل مکمل ورکوئ زپ کوډ فرست نیم لاست نیم ایډرس ټي آی ان نمبر ټول به هم دا ډیټیل ورکوئ صحیح ده خپل نوم به نه ورکوئ ورته نو دا ګورئ ما مکمل فل کړل دا ډیټیلز مې ورته ولیکل همدا به تاسو هم په همدې طریقې سره ولیکئ لاندې کنټینیو باندې به اوکې وکړئ کله چې کنټینیو باندې اوکې وکړله دلته لوډینګ کیږي دلته ګورئ موږ نه بیا غواړي چې بالکل اګري یم بیا به کنټینیو کوئ نو دلته ګورئ لږ لوډینګ کیږي او موږ سره بله صفحه خلاصیږي دلته ګورو ملګرو چې موږ نه نور څه غواړي په دې ځای کې نور داسې خاص څه نه غواړي یوازې سګنیچر راتللی شي دا دی ملګرو تاسو کتلی شئ دلته فرست نیم لاست نیم یې راغیستی او په اخره کې وایي چې سګنیچر کې به هم تاسو همدا فرست نیم او لاست نیم ورته ولیکئ کوم نوم چې پاس لیکل شوی ده په سګنیچر کې به هم تاسو همدا ورته ولیکئ ګورئ ښه کوم نوم باندې چې موږ ټي آی ان فارم فل کړو ډکم کړلو هماغه نوم فرست نیم او لاست نیم په سګنیچر کې ولیکئ کنټینیو باندې به اوکې وکړئ کله چې کنټینیو باندې اوکې وکړه نو ګورئ زموږ دلته مکمل ډیټیلز فل شو او زموږ دغه ټیکس فارم د یو اس اکاونټ به څنګه شي سکسسفلي اپروف کیږي به او سیو شول ګورئ ټیکس انفارمیشن سیوډ دلته لاندې ډن ده په دې ډن باندې به اوکې وکړئ دلته وګورئ سمپل ډن باندې مې چې اوکې وکړه دا وګورئ ټیکس انفارمیشن کمپلیټډ نو زه به لاندې کمپلیټډ باندې بیا اوکې وکړم موږ ټیکس فارم ورته ورکړه مکمل معلومات دا کمپلیټډ شولو نو لاندې کمپلیټډ باندې به اوکې وکړئ کله چې دا
کمپلیټډ اوکې کو زه دې صفحې نه بیک ځم او بیا ورته راځم. تاسو ګورئ پاس سر کې چې کوم مور انفارمیشن نیډډ لیکلی فار پیمنټ هغه اپشن به ختم شي ځکه اخري موږ په پیپل اکاونټ هم کنیکټ کړی و ایډنټیټي ویریفیکیشن هم کړی ټیکس فارم پاتې و هغه اوس موږ ورته فل کړلو. نو سمپل زه دې نه بیک ځم او بیرته بیا د کریټر ریوارډ پروګرام یا بیلنس اپشن ته چلا شي. تاسو دا صفحه خلاصیږي زمونږ پیمنټ میتھډ هم وشول او ټیکس انفارمیشن دواړه ټیک مار شول او کمپلیټ شول. صحیح ده. نو کمپلیټډ باندې اوکې کوم او زه بیک ځم دې صفحې نه زه بیک ځم او بیا دې صفحې ته راځم. دا وګورئ کریټر ریوارډ پروګرام باندې بیا اوکې کوم. کله چې دې باندې اوکې وکړه لږ لوډینګ کیږي او موږ ته هم دا صفحه بیا خلاصیږي. کتلی شئ ملګرو نو پاس سر کې چې کوم اپشن موږ ته راغلی و مور انفارمیشن نیډډ هغه اپشن ختم شولو. زموږ ټیکس فارم انفارمیشن سکسسفولي سبمټ شول اپروف کیږي به دا به ډس اپروف کیږي نه او نه به ریجیکټ کیږي. نو دا کمپلیټ مکمل ریویو معلومات تاسو ته مې درکړل چې په ټیک ټاک یو اس اکاونټ کې تاسو ټیکس فارم څنګه ډکولی شئ. په دې هیله ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور ملګرو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.